اول خپل جب پست نور جب بی بنیاد عمارت خو سمون نکا تو هر څه کولای شي کچرتا تا خپل ذهن جوړ کړو استاد خوبونو ایکسپایری ډیټ نشتا ته وګت سا واخل او دوباره کوشش وکړه د ستمبر پشپاړسمه نیټه کال 2013 رڼا پښتو د بیټولن سواد د ملګرو عدل ارمان او حضرت بلال لوهار په کوششونو سره وجود راغلی دی په سواد کې د دومره معیاري ټولنو باوجود د دې ټولنې ضرورت څنګه پیښ شو کومنګ ګورو زمونږ په ادبی ټولنو کې مشران او ځوانان په ګډه کار کوي چرته چې کشران ملګری خپل اظهار د مشرانو د عزت په وجه په سمه توګه نشي کولای د رڼا پښتو ادبی ټولنې سواد د جوړولو لوی مقصد هم دغه و چې ځوانان ملګري د پښتو ادب د زده کړې دپاره او د مورنۍ ژبې د پرمختګ دپاره د خپل صلاحیتونو اظهار په خلاص مټ وکړي همدغه وجه ده چې تر ننه پورې دغه ټولنه کې هم عمره ملګري ناستې کوي او د پښتو ادب دپاره خپل کار مخ په وړاندې وړي دلته سوال دا راپورته کیږي چې یوازې همزولي ملګري ولې د مشرانو استادانو سره ناسته خو هم په کار ده چې د هغوی د فکر نه رڼا واغستلی شي نو د دغه سوال جواب دا دی چې زمونږ ملګري زیاتره انفرادي طور د مشرانو سره وخت په وخت ناستې کوي د دې تر څنګ زمونږ د ټولنې چې څومره هم هلې ځلې وي هغه د مشرانو استادانو په صلاح او مشوره کیږي مونږ همیشه ټولنې ته هغه خبره وړاندې کړې ده کومه چې د مشرانو په صلاح شوې وي بس فرق صرف دومره دی چې په هغه وخت مشران حاضر نه وي وړاندې د دې نه چې تاسو د رڼا پښتو ادبي ټولنې سواد د څلور کلن سفر نه خبر کړو اول درته دا خایو چې رڼا پښتو ادبي ټولنې سواد خپلې هلې ځلې په کومه طریقه کوي رڼا پښتو ادبي ټولنې سواد په میاشت کې دوه اجلاسونه رابلي په یو اجلاس کې د ټولنې ملګري علمي لیکچر ورکوي او په دویم اجلاس کې د ټولنې په پرمختګ د ملګرو په اتفاق اوسېدو او د دې تر څنګ په کوم لوی پروګرام مشاورت کوي څلور کلن سفر د ستمبر په 14 نیټه کال 2013 د رڼا پښتو ادبي ټولنې سواد اولنی اجلاس شوی و په کوم کې چې د رڼا پښتو ادبي ټولنې سواد بنیاد ایښودل شوی و دغه اجلاس د عادل ارمان په صدارت کې شوی و دغه اجلاس کې د ټولنې د یو کال دپاره کابینه منتخب شوه چې عادل ارمان صدر او حضرت بلال لوهار ستر سکتر ټاکلی شوی و دغه اجلاس کې خواوشا دیارلس ملګرو برخه اخیستې وه دغه اجلاس کې ښاغلي نوشاد کې مور چې د باجوړ سیمې سره تعلق ساتي هغوی هم شرکت کړو د زین پس رڼا پښتو ادبي ټولنې سواد خپل ادبي سفر پیل کړ او تر ننه د خدای پاک شکر دی لا دوامدار دی دا محمد ګل منصور صاحب د کتاب مخکتنه د دسمبر په یو کم دیر شمنې ټکال 2013 د هفته په ورځ ماسپخین 2 بجې پر ډاکټر عبدالقادر خان سکول سیستم فیض آباد کې رڼا پښتو ادبي ټولنې سواد د ښاغلي محمد ګل منصور د کتاب کافر جانان د مخکتنې دستوره کړی و د دغه دستورې صدارت ارواخات عبدالرحیم روغانی بابا کو او د مشر میلما په څوکۍ د پاکستان مسلم لیگ نوما حاجی ارشاد علی ناست و دغه دستوره کې د پښتو ادب استادانو سره سره عام ولس هم په لویه برخه ګډون کړی د عادل ارمان د کتاب قسم مخکتنه د مارچ په 10 نیټه کال 2019 د اتوار په ورځ رڼا پښتو ادبي ټولنې سواد د ښاغلي عادل ارمان د کتاب قسم د مخکتنې دستوره کړې وه د دغه دستورې صدارت څوکۍ خدای بخلی عبدالرحیم روغانی بابا سنبال کړی و د مشر میلمه په حیث ابراهیم دیولی سه په دغه دستوره کې شرکت کړی و دغه دستوره کې د سوات بونیر در پیښور او برې پښتونخوا ملګرو په لوی کچ ګډون کړی و د سپرلی مشاعره د اپریل په 19 نیټه کال 2006 رڼا پښتو ادبي ټولنې سوات د سپرلی مشاعره په نوم یو لویه مشاعره را جوړه کړې وه د دغې مشاعرې صدارت د بونیر د سیمې پیژندلي شاعر منیر بونیری کولو او د مشر میلما په څوکۍ محترم فیض علی خان فیض صاحب ناست و دغه مشاعره کې خواوشا 55 شاعرانو خپل کلامونه شریک کړي او دغه مشاعره کې عام ولس هم په ګڼ شمېر برخه اخیستې وه د زمیر خان زمیر د کتاب مخکتنه د اګست په 14 نیټه کال 2019 په دودی حال سواد کې د زمیر خان زمیر د کتاب تورو کولارو مسافر یارا د مخکتنه دستوره رڼا پښتو ادبي ټولنې سواد را جوړ کړی و دغه دستوري صدارت د سواد د
سیمی استاد شاعر محترم حنیف قیس صاحب کو او د مشر میلم په څوکې حاجی نثار صاحب ناستو. دغه دستور کې د سواد نه بهر هم په لوی کچ خلکو ګډون کړو. د عادل صدا بهار د کتاب د مخکتنې دستور د مارس په اوله نیټه کال 2000 د رڼا پښتو د بیټولنې سواد د سیوري د لاندې عادل صدا بهار د کتاب ققنس د مخکتنې دستور تر سره شوی و. دغه دستورې مشر میلم محترم حنیف قیس صاحب او د صدارت په څوکۍ د سواد تاریخي خونځي جانزیب کالج د پښتو څانګې چیرمن محترم عطا الرحمن عطا صاحب ناستو. کلیزه مشاعره او حلفرداری د ستمبر په 15مه نیټه کال 2021 په عبدالی سکول کې د رڼا پښتو ادبي ټولنې سواد د سیوري لاندې کلیزه مشاعره او د حلفرداری دستور ترسره شوی و. د دغه دستورې صدارت اروخات شمس الاقبال شمس صاحب کو او د مشر میلمه په حیث محترم حنیف قیس صاحب خپل څوکۍ سنبال کړی و. د منتخب کابینې نه حلف د استاد شاعر احسان یوسفزی په مشرۍ کې اغسته شوی و. دغه مشاعره کې خواو شاو و ډیر شاعرانو خپل کلامونه اورولي. د عرفتابان د کتاب د مخکتنې دستوره د مارچ په 3مه نیټه کال 2021 د عرفتابان د کتاب ما درته ډیر سوي خو د مخکتنې دستوره رڼا پښتو ادبي ټولنې سواد د سیوري د لاندې ترسره شوی و. دغه دستورې صدارت مو عطا الرحمن عطا صاحب او د دغه دستورې مشر میلمه د عوامي نېشنل ګوند رهنما زور احمد صاحب. دغه دستورې کې د سواد بنیر دیر شانګلی پېښور او د افغانستان ملګرو هم شرکت کړو. رڼا پښتو ادبي ټولنه سواد خپل فریاد او یو سو گیلې کوي. د سلور کلن سفر کې داسې وخت هم راغلی دی چې زمونږ د اجلاس لپاره د ناستې ځای وو. مونږ خپل یو اجلاس د سیند په غاړه هم کړی دی خو ملګرو ته یې کله دغه احساس نه دی ورکړی چې د سیند په غاړه اجلاس زمونږ مجبوري ده، بلکې ملګري دغه اجلاس ته په دغه نیت بللی شوي وو چې دلته به د سیند د روانو اوبو او د یخې هوا نه خوند واخلو. خو د یو شخصیت د خولې خبره ده چې که حالات ته هر څومره دباو کړي خو ته مه پرېږده هغه څه چې ته جوړول یا کول غواړي، نه چې تا منه کې د خپل کار نه. نن شکر الحمدلله رڼا پښتو ادبي ټولنه سواد خپل دفتر لري چرته چې په سړه سینه خپلې هلې ځلې کوي. په دې څلور کلن سفر کې د مختلفو خلکو لخوا وخت په وخت په قسمه قسم طریقو د رڼا پښتو ادبي ټولنې سواد ته ملګرو او سله شکنی شوې ده. خو غرد اباسین مخې ته څه شی دی یاره؟ دا وړې وړې خبرې دي. دغه رنګ ملګرو هیڅ ته چا پروا نه ده کړې، خپل ذمواري په خلاص مټ ترسره کړې ده. ما خو وې چې نابینا به پرې بنا کړم، دې تعلیم خو سترګور راتړاند کړ. په ډېرې بخنې سره د پښتو ادب لوی لوی استادانو زموږ ملګري ذهني ټارچر کړي، چونکې زموږ ملګري ټول نوي ځوانان دي نو د میسج د لارې ته په مختلفو وختونو مختلف قسم ډیمانډس کړي دي. مونږ ته هغه وخت هم یاد دی چې د یو اجلاس لپاره مونږ یو ملګري ته لیکچر حواله کړو، هغه د یو استاز نه د میسج د لارې پوښتنه وکړه. هغه ورته هغه څه وویل چې دلته د لیکلو یا تاسو ته په وړاندې کولو زما ګوتې او ضمیر ماته اجازه نه راکوي. د پای ټکی نن د رڼا پښتو د بی ټولنې سواد څلور کاله پوره شو. د لوی خدای شکر دی، ټولنه ستاسو د سپیزلې مشرانو په داد او ډاډ په خپلو پښو ولاړه. رڼا پښتو د بی ټولنه سواد د ټولو مشرانو، همزولو او کشرانو په خصوصي توګه د سواد د ادب د استادانو مننه کوي چې وخت په وخت یې ټولنې ته ښې مشورې، نیک خواهشات، لارښودنه، داد او ډاډ ورکړی دي. خدای دې زموږ د دغه مشرانو په ژوند کې برکت واچوي چې هم د تیر په څیر د پښتو ادب دپاره کار کوي او موږ د هغوی د فکر نه رڼا اخلو. د رڼا پښتو ادبي ټولنې سواد د کال 2021 او 2022 منتخب موجوده کابینه صدر اسامه مقصد، ستر سکتر عدل ارمان، رابطه سکتر جواد همدرد، فنان سکتر بریال باچا، اصلاحی سکتر اماد اللہ اماد، سوشل میڈیا سکتر عارف تابان. زری زری شی چرنا ترسل مر ترسی، ستوری د سختو نتیری گی چی سحر ترسی. راقم الحروب اسامه مقصد صدر رنا پختو ادبی ټولنه.